مومندو د مینه چې ما ولیدله مومندو د خلکو که نه په لاره باندې روان و جاوید شاه درمان ته مې وویل چې دا خو ډېره زیاته ګرمي ده او هلته به حال وي خدای خبر څنګه ماحول به وي خو دا خو ډېره زیاته ګرمي ده چې راغلو نو د ډیم په خوا کې دغه مشاعره را جوړه کړې ده نه پکې شته نه نور سره غشته او قدرتي هواګانې دي او ښه یخې دي او خلک نور ته دغه دی ولاړ دي نو ډېر زما په ژوند کې په وړومبي ځل باندې داسې مشاعره چې په وړومبي جون باندې جولای باندې او بیا نور ته خلک ودرېدل نو دا ډېره د ویاړ خبره ده چې په دومره ښه ځای کې د ملګرو مشاعره را جوړه کړې ده شعرونه دي منیره چې زه په خپل شته کور کې بې کوره یم مطلب مې دا دی چې بې موره یم زه په خپل شته کور کې بې کوره یم مطلب مې دا دی چې بې موره یم د هوس تنده په ما مه سړوه په ټوک ډوډۍ پسې سرتوره یم د هوس تنده په ما مه سړوه په ټوک ډوډۍ پسې سرتوره یم زما د مرګ داو په هیڅ چا نه ده زه لګېدلی د خپل وروره یم زما د مرګ داو په هیڅ چا نه ده زه لګېدلی د خپل وروره یم په دې خبره زما پوخ یقین دی چې جیب مې تش دی نو بې زوره یم په دې خبره زما پوخ یقین دی چې جیب مې تش دی نو بې زوره یم بلا موده وشوه نیازکه یاره په یو سړي پسې بې سوره یم دغه ځای کې پریشانۍ وړي وم نثار لالا نو هغه ملګري وي چې بلورو والا غزل ووایه دا ما ډېر زیات ویلی دی خو چې کم ځای ته ځم نو دا د دې ملګرو مینه ده دغه شعرونه به ورته ووایم چې ما به د هر چا نه ګټل بلوري ما به د هر چا نه ګټل بلوري خو یو په تا به مې بیلل بلوري د هغې وخت نه زه مین یم په تا دواړو یو ځای چې به کول بلوري ستا د دې ډکې خولې خندا لپاره ما به په قصد په تا بیلل بلوري ستا نه به هیر وي ما ته یاد دي ګرانه تا به ژړل تا به غوښتل بلوري نن مې په ډېره مدفس ولیدو چا چې به ما نه پټول بلوري ورپه یاد شوي دي زاړه یادونه هغه سړي نن ښکلول بلوري چې به خفه شومه نیازکه ستا نه تا به په روغه کې راوړل بلوري او دغه دوه شعره بس په اخره کې چې زه په څه پوهېږم ما له څه راځي دومره مینه مو راکړه نو دغه دوه شعره دغې ملګرو ته خو د دغې نه مخکې دا پولیسواله ملګري هم ولاړ دي مونږ له ډېر مینه راکړله په هغه ځای کې وردولو او بیا چې مو ورته وي چې مېلمانه یو نو نیغ هغه حولدار صاحب زموږ سره روان شو د دې ځګې پورې را سره راغی د هغې ټولو ملګرو د کور ودان وي چې صاحبه ستړی شوی یم کور ته یوې شپې له ځم خوږه یاره مه راځه زه چېرته چاپې له ځم او دغه دوه شعره چې زه په څه پوهېږم ما له څه راځي ستا په شان بانې خو ما له نه راځي تا له چې راځمه بانې جوړې کړم ستا نه چې بیا زمه بانه نه راځي ډېره مننه ډېره مننه